سورة الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. ننبا حدث قل يا أيها الكافرون سورة الفاتحة الحمد سرابا حدث یو کس یو طالب چې کله جمع د مخ دي نو تلاوت به څنګه کوي؟ جمع تلاوت یا خپل لهجه مشق ولا خپل لهجه تاسو کله جمع د مخ کې شي نو تاسو خپل تلاوت به څنګه کوي؟ تاسو اول د خپل کوم چې کله زو کوم تاسو معلومات کوي. اول د خپل الحمدلله ولا دوالین پوری هغه نه بعد قل یا الکافرون تاسو زوایم تاسو معنی ذکر به ما پس رستوي ها اول واره تاسو چپ شي. عموما مشق او د حدث الفرد مشق لګ روي او حدث لګ سي اول سره مشق او د کیږي حدث تلاوت بڅنګ کې دا تاسو وایي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. देखिए कोशिश करो कि हर आयत को जैसे मोशे अवला الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آيات بين مواشي